یوه مصری ښځه چې په دوبۍ کې په یو هوټل کې کار کوي، د خپل ملګري په مدد سره د نورو جنکو بربند عکسونه او ویډیوګانې جوړې کړې دي. خدا هر څه څنګه رسوا شل او څنګه پولیسو ونیوله، دا ټول معلومات تاسو ته په همدې ویډیو کې درکوم. سلامونه او احترامات قدرمنو دوستانو، د خان کلیک په یو نوې او معلوماتي ویډیو کې تاسو ټول ته هرکلی وایم. قدرمنو دوستانو، د دوبۍ پولیسو خبر خپور کړی دی چې هغه غیر ملکی ښځه نیولې ده چې د خپل یو ملګري په مدد سره د نورو جنکو بربند عکسونه او ویډیوګانې جوړولې. پولیس وایي چې دغه 15 کلنه غیر ملکی ښځه د مصر هیواد سره تعلق لري، او د دې ملګری سړی 25 کلن دی چې د شام اوسیدونکی دی. دواړو په یو مقامی هوټل کې د شیف په تور باندې کارمندانو. د پولیسو لخوا ویل شوی دی چې دغه سړی او ښځې یو منظم پلان جوړ کړی و، او دغه مصری ښځه چې دې سره دوه ښځې نورې اوسېدلې، د هغوی نه یې بربند ویډیوګانې او عکسونه جوړ کړي و. په داسې حال کې ترې جوړ کړي و په کوم وخت کې به چې دغه ښځو جامې بدلولې، نو دې ښځې ورته کیمرا په یو پټ ځای کې ایښې وه، او په همدې طریقه دغه ښځې او سړی د دغه دوو جنکو ډیر زیات بربند عکسونه او ویډیوګانې جوړې کړې وې چې د دغه ویډیوګانو او عکسونو دغه نورو ښځو ته هیڅ پته نه وه. په دې کې څه عکسونه داسې هم چې تقریبا دغه ښځې بیخي په بربند حالت کې وې. خو دا معلومات وروسته له هغې وشول چې اتفاقا دغه بلې ښځې د خپلې مصری ملګرې د لاس نه موبایل واخیستو، او په هغې کې ګوتې وهلې چې یو دم یې په خپلو تصویرانو نظر پرېوتو، نو د هغې د خپو نه ځمکه وتښتېدله. دواړو جنکو په دې معامله کې زر پولیسو ته اطلاع ورکړه. پولیسو چې کله دغه ښځه ونیوله او د دې نه یې کله تحقیقات شروع کړل، نو بیا دغه ښځې د خپل ملګري نوم هم واخیستو چې په دې کار کې ما سره هغه هم شریک دی. خدای اونه ویل چې دوی به په دې عکسونو باندې څه کول. پولیسو چې کله د دغه ښځې او سړي په واټس اپ باندې گفتگو او خبرې واورېدې، نو داسې معلومه شوه چې دا هر څه باقاعده د یو منصوبې په تحت باندې روانو. دواړه ملزمان نیول شوي دي او بیا عدالت ته وړل شوي دي. د دې مقدمې فیصله تر 2 فروری 2020 پورې ځنډول شوې ده، چې ممکن په 2 فروری 2020 باندې د دغه ښځې او سړي خلاف جمع شوي رپورټ په وجه باندې دوی ته د سزا ورکولو مکمل امکان شته دی. قدرمنو دوستانو، دا خبر تر همدې ځای و. که غواړئ چې تاسو د سیمې او د نړۍ له حالاتو خبر وساتو، نو مهرباني وکړئ خان کلیک چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته په وخت درکړل شي. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله پامان.